ولې داس دور ولې چې مونږه گاڑی کې سره ناشته او د گاڑی نه کیست او مونږ ته پامه غځه کې حلال کا وغه بیا مونږ را واخشت ټول بچی را سترو او بس هغه بیا خخ ک ماتا پتہ نہ لگے گی مجھے بے درا کشی مگر تچھی پتہ لگے گی او پیسے ہو جائے نا نہ راجی بس ناستی ہم دا پیسو بانے میں گزارا روان اکڑا اور کم سارا کمبل کو ماں کو سن بیا بڈیر ہم خشی اس مجھے بڈیر مشکل ہو سارا خشی اولا بس دا خیر خیرات بے راک پام دی بمگا ساتھ رول وطن خورانا پاتے شکان آرچ پاتے شرا دے مان جی اسکول ہوا ماں اور ختم نمز دکا کم جے کے بیا کار کرے سی دفتر کے کار کرے سی پولیس کی شی ہوشی کی برشی کی چر شی کاروبار کی شی دے مان جی اسکول ہوا ماں دا یو بل دے یو داج دے دوڑ مان جی اسکول ہوا ماں زندگی اس طرح زندگی اس طرح خاصی دو سر